السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاسو دا ولي على كليب وغوري بي يار كاو تروي ايه تاسو دا چل داو شو چې د پیټی شیلا لا پینګز هاي وو او زپ دې سره لوبي کې راغلی و ما نو ما نه په غلطی کې نوک شو اوس زما پوینټ اف یو ګورا لالا او اچ لالا السلام علیکم لالا زلالا د غونو کوما چې السلام علیکم لالا څنګه برابر قلالا پینګ ځای وو د دې مایک او سپیکر چې کوم دا په آل باندې نو دی وجه نه دی خیال نشو السلام علیکم لالا زانا خبرم نو ما ناگپور تو ما زګ ناگپور دي چې پینګ دل هاي ولالا مونږ دمر خپل یاران نه یو تاسو مخ گیم دي مونږ بس بوټانو بشان گیم خبر حال غلطی کرانه ولې کې دي لالا دا گیم سیریس واره ښا دا گیم سیریس واره ښا مخ پکې سیم بویو مدد دي دا ټیم میټ نمبر 3 تاسو لک خبرې واورې ښا مخ صحیح ده لالا پلیز ما دې جست تک خبرو خبرې کامیاب شو بیا راغلو اٹس کامنگ گیم ته بیا چې اٹس کامنگ کې فیل جنو وس ایف بی ریو ته راغلو بیا بل سبا ایف بی ناصر خان جان لرا دی د ځوان چې کم دی دی ته پکې دومره جلن ورغلې دی چې یاره په مونږه ون می فور کو لک سیریت تخلو او لالا او تاسو زبردست خبره کړه لګه دا خو واور کنه زرمی یخ شوی دی یاره دا سټریم بیا ماروس ته کتل خو دا خبره لګه واورې لکه ناغه سي اغه لالا اغه سندو دی یا س کافر دی یا س عیسائی دی لمغه خپل پختون رور دی خګه مې او خدا دا ما سره دا قلق زه که بس معمولی ام اس دو کا اوکا معمولی نه خډره ام اس دو کا سره زکه چې نوک شو غنه بعد تاوله ام اس راغلو نو ته ته داسې وای چې مونږ سره ونې فور کړنې ته مونږ سینو بډاګان خبره چې کوم وا دا به نمبر 3 درته کوله صرف دا خبره لګه واوري ما دا پتر ما دا پتر ریل ریل نه دا ریل هغه چې 2002 نو می خېره ما ما سټریم راوړو ما سټریم راوړو وګوره دې ته دومره تکلیف چې ما سټریم راوړو دا ټایم لایو مې چې وکړو ریل دې دا دا لکه دا تا چی شې شو یار زه تاسو ته خا هغه ټایم زما په سټریم باندې سر یک شنو چې کله لازم معلومې کې راغله هغه درته خېم اس کی ہے میں فائی ہو گئی تھی یا وہ گلیچ ہوا یہ ہوتا ہے پر میں آ رہا ہوں میں آ رہا ہوں لالا زمنگ مچر دی سینئر دے ہمارا بغل دے کے وہ لگی تو بے بہت سارے میٹ اپ دو لابی برادر لابی انڈرسٹرکٹر بات دا منگا ٹولی او بلتا دا منگا دا علیمہ منگا ٹولی او بلتا دون امین او محبت دیکھو مسئلہ سر تا سورون منس کی لگ راو دانگا الہ اغدا ہوئی الہ اغدا ہوئی اغدا خوار بدا زان نا خبرم نہیں مکولو مکولو چکن ورکا مکولو چکن ورکا چکن ورکا مکولو چکن ورکا زان کل کا مکولو زان کل کا نمبر 3 زون تا ولی زی سڑیا دا دا لا لا بکی ورکی زان مسئلہ دا